پنځه ویشت کلن محمد الیاس د هنې د کلي اوړه اوسېدونکی دی. د کوټ ښار پر سرکولر سړک باندې د وړو د اخیستلو لپاره یو دوکان ته راغلی دی چې دلته یوازې په درې ورځو کې د وړو په یوه کیلو کې د څلورو روپۍ د زیاتېدو سره اوس د وړو یو کیلوګرام په یو اویا روپۍ باندې پلورل کېږي. زموږ کورونه ډېر غټ دي، دا وړیس دي، ډېر ګران دي، نه سره پر راشي. نو موږ ټول څخه دا خواست دی چې باید دا وړو کې لږ دغه راشي، لږ در ارزانه سي. یو نیم بیا وس لري، خو په زیاتره عوام چې دی وس یې نه لري. د کلاسي پلا اوسېدونکی محمد کامران بیا وایي چې د خلکو لپاره په دې اوسني وخت کې د یوه وخت ډوډۍ ترلاسه کول ډېر ګران کار ګرځېدلی دی. ریټونه خو دار شغه بړاو سوي دي. اوړه بیا خاص کار باید د اوړو په ریټو کې خو کم سه کم زیاتېدن مره تللی. اوړه چې کم دي بنیادی ضرورت دی، هغه نسي ارزانه او خلک به خوري. چې نور څه که ګران دي، اوړه خو کم سه کم چې ارزانه. حاجي محمد اسماعیل بیا و کوټې ته نږدې په سره غوړګۍ کې تنور چلوي. وایي چې د وړو د ګرانۍ له سببه څخه اوس د خپل کاروبار پر پرېښېدو باندې مجبور دی. دلته چې رالو دا جلر دکاندار هغه راته وایي په اووه زره روپۍ بورۍ ده. بیا چې موږ په اووه زره بورۍ واخو، بیا یا چانګه یا یو موټر ته یې ورواچو، هغه درې سوه روپۍ نورې پر کرایه پر راځي. نو دا زموږ له وسه بعد دي صاحب، وړه ګران دي. دلته ډوډۍ خلک هغه حکومت وایي درې نیم سوه ګرامه ورکوه، موږ یې نشو پوره کولی. درې نیم سوه ګرامه خو ګس له کوره نقصان کوي. له دغه وجې موږ په دغه چې لږ وړه ارزانه شي، وړه ډېر ګران شوي دي. موږ هېڅ فایده نه کېږي، د مزدور مزدوري نه جوړېږي. اوس فلحال موږ داشت بند کړی دی، مزدوران ولاړه. د کوټ ښار د وړو د اتحادیې اټا ډیلر اسوسیشن مشر خدایداد آغا وایي چې د غنمو تر سیزن پورې ښایي چې د وړو بیې نورې هم ډېرې زیاتې شي. په دا دوې میاشتې اندر کې به ته وړه په څلور زره روپۍ پچاس کیلو والا وړې غنم راځي نه، وړه د کومه خوا ارزان شي. دا درې میاشتې به دغه صورتحالي وړه به ګرانېږي، ارزانه کېږي به نه. په کوټه کې د وړو د سلو کیلوګرامو یوه ګونۍ په اووه زره دوه سوه روپۍ، پنځوس کیلوګرامه پنځه دېرش سوه روپۍ او شل کیلوګرامه یوه تیلۍ بیا په څوارلس سوه څلوېښت روپۍ باندې پلورل کېږي. صوبایي وزیر خوراک انجینیر زمرک وویل چې د سند او د پنجاب صوبو له طرفه څخه و موږ ته غنم نه راکول کېږي، چې تر اپریل پورې د غنمو د فصل له رسېدو سره به دغه ستونزه اواره شي. تیر کال په جنوري کې د وړو بیه پنځه پنځوس روپۍ کیلو وله. په دې یوه کال کې د وړو په سل کیلوګرامه یوه ګونۍ کې اوولس سوه روپۍ اضافه شوې ده. ماهرین وایي چې دلته د یو کروړ دوه ویشت لکه وګړو لپاره په یوه کال کې پنځلس نیم لکه میټرک ټنه غنم راځي. دلته هر کال په بلوچستان کې و یو نیم کروړ ګونۍ غنمو ته اړتیا وي، خو حکومت یوازې لس لکه ګونۍ ذخیره کوي. د مل مالکان وایي په مارکیټ کې د غنمو د سل کیلوګرامو یوې ګونۍ بیه له درې زره درې سوه روپۍ څخه اوس په درې نیم کاله کې شپږ زره درې سوه روپۍ ته ختلې ده. په بلوچستان کې د مل مالکان وایي چې د نصیر آباد، جعفر آباد او د ډیره مراد جمالي زیات شمیر غنم سند او پنجاب ته وړل کېږي، چې په نورو صوبو کې و مل مالکانو ته بینکونه پور ورکوي. د مل مالکان وایي چې دا وخت په ټوله پاکستان کې د غنمو بیه اته څلوېښت روپۍ یو کیلوګرام چلېږي، خو په بلوچستان کې دا تر پنځه پنځوس روپۍ زیاته ده. مرکزی حکومت دا خبره هم کړې وه چې په ټوله پاکستان کې به د غنمو نرخ یو وي. صوبایي حکومت هم د غنمو او د وړو د بیو د راکمولو لپاره په کلنیزه بودیجه کې هیڅ ډول مالی ونډه یا سبسډي نه ده یې شي. حمید سمسور، وی او ای ډیوا، کوټه.